عمر رضی الله تعالی فرمای وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل بنی الاسلام علی خمس د اسلام بنیاد په 5 سيزونو باندې ولاړ دی 5 سيزونو باندې د اسلام بنیاد ولاړ دی هغه کې اول خبر دا ده چې شهادت الله اله الا الله د لا اله الا الله کلمې گواہی کول لا اله الا الله محمد رسول الله شهادت الله اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله د دې خبرې گواہی کول یعنی کلمه وای لا اله الا الله محمد رسول الله چې دا کلمه دی په جبه ویله او په زړه کې دی اومنه لته مسلمان اول رکن د اسلام دا دی دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و اقام الصلاه منز ادا کول د منز پابندی کول چې کله تا دا کلمه ویله چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو ته مسلمان شې نو تا ته په اسلام کې اول حکم چې مخامخ کېږي حکم د مانځه دی و اقام الصلاه د منز پابندی ځکه حدیث مبارک کې راځي کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق په منځ سره دی مسلمان هغه چې د منځ کوي او کافر هغه چې هغه منځ نه کوي نو اول دویم حکم او دویم رکن د اسلام چې دی هغه څه شي دی منځ دی و اقام الصلاه نو د منځ پابندي دا ډیره لازمه ده په دې مانځ کې انسان د الله تبارک وتعالى سره خبرې کوي مناجات کوي د دې وجنه علماء لیکلي دي چې کو په زړه کې دا رااله چې زه د الله سره درازداري خبرې وکم نو په مانځ باندې ودرېږه په دې مانځ کې د الله سره دراز خبرې دي او چې کله ته د مانځ ترجمه ازده کې نو ته به پوه شې د منځ ترجمه هر مسلمان له پکار دی چې د خپل منځ ترجمه باندې پوه شي چې دا زه څه وایم دا ازده کې نو چې کله تا د مانځه ترجمه پوه کړه تا ته به پته ولګي چې دا د الله تبارک وتعالى سره خبرې کوم ایاک نعبد خاص تعالی ر بندگی کو و ایاک نستعين خاص تعالی مدد غواړم دا د الله سره لګي کنه الله ستا بندگی کوم ستانه مدد غواړم الله ما تسم لارو خیا الله د گمراهانو او د غضب شو خلق لار راته مخه الله د نیکانو خلق لار راته اوس دا ټول د الله تبارک وتعالى سره خبرې دي کنه دي نو په منځ کې د الله تبارک وتعالى سره خبرې کول دي الله تبارک وتعالى خپل مشکلات مخې ته کول دي د هغه کې د الله تبارک وتعالى نه مدد غوښتل دي د دې وجنه د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د صحابه کرامو طریقه داوا چې کله به هم مشکل راغی نو هغه په منځ ودرېدل په منځ کې به الله نه غوښتل کنه مشکل به رااله نو هغه به د الله تبارک وتعالى سره خبرې په منځ کې شروع کړي نو د انسان ضرورت خو زیات دي کنه مشکلات زیات دي کنه د دې وجنه مونږ هم د ورځې سو پیری دي 15 پیری د انسان مشکلات زیات دي د انسان ضرورت زیات دي حاجات زیات دي د دې وجنه مونږ هم د ورځې 15 پیری دي چې په دې 15 ټیم کې ته الله تبارک وتعالى سره خبرې کوي دویم رکن د اسلام چې دی هغه څه دی و اقام الصلاه د منځ ادا کول او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای و ایتاء الزکات د زکات ورکول ځکه چې الله تبارک وتعالى خپل مشکلات مخې ته کوي د الله سره خبرې کوي الله تبارک وتعالى ستاسو مشکلات حل کوي کو هر قسم مشکلات دي کو مالی دي او بدني دي نبی الله تبارک وتعالى فرمای زه دې مشکلات حل کوم ټیک شو نو زه خو تعالی درکړه کوم چې دا درکړه کوم په دې کې لږه غونته کیسه د غریبانو د پاره هم مقرر کړه لږه غونته کیسه په غریبانو لور کوه نو و ایتاء الزکات درم زکات ورکول او چې سلورم رکن د اسلام وحج البيت د بیت الله شریف حج کول دا د هغه چا باندې فرض دی چې څوک طاقت لري دومره طاقت شته دی چې د حج داخله هم کولی شي هلته تللی شي بیا واپس راتلی شي او دومره نفقه په کور کې پرېښودی شي چې د ده راتلو پورې د ده بچي استعمال کړي نو دومره پیسې چې د چا سره وي چې دی په حج لتلی شي او راتلی شي په کور کې څه ناڅه پیسې پرېښودی شي په ده باندې حج فرض دی که وایي نه کو سخت ګناهګار دی که په دې حالت کې مړ شو ګناهګار دی ګورې نو حج البیت حج د بیت الله شریف او پنځم وصوم رمضان د رمضان مبارک روزې نیول نو دا پنځه ارکان دي د اسلام علماء لیکلي دي که په دې کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړي نو په دې سره دی کافر کیږي په دې پنځو ارکانو کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړو چې کلمه نه وامه نعوذ بالله نه منم کلمه الله نه منم نعوذ بالله نبی علیہ السلام نه منم دی په دې سره څه شو کافر شو یا منځ نه منم یا زکات نه منم
یا حج نه منم یا د رمضان مبارک روزه نه منم، نعوذ بالله دا خبره چا وکړه نو په دې سره د کافر شو، د اسلام ووت. او ها انکار دې نه کوي خو کوي نه، وایي منم خو کوم نه، نو بیا فاسق دی، کافر نه دی خو څه شی دی؟ فاسق دی چې مني خو کوي نه. نو دا 15 ارکان د اسلام دي، په دې ډېره زیاته پابندي پکار ده.